بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم ٹو ہوم آف بایولوجی د نیو ویڈیو سره تاسو ته خوش آمدید ویم نن زموږ ټاپک دی پلاسټډ دا هم د سیل یو ارګنل دی خو د هغه سیل ارګنل دی کمی خلیې چې زموږ سره په پلانټ کې نو د هغې ارګنل دی دا موږ اوس په تفصیل سره وایو او د دې کوم قسمونه چې دي هغه به موږ چې دی ډسکس کوو پلاسٹڈ چی دے پلاسٹڈ چی دے ممبرین باؤنڈیڈ ارگنل اول خبر دادا چی دا زون سرا پا پلانٹ کے موجودی او دادا سی ارگنل لے چی دا دینا چا پیرا ممبرین چی دے موجود دے کانٹین ون ار مور پیگمنٹ پا دے پلاسٹڈ کے دن نا زون سرا دا یو نا زیاد پیگمنٹ چی دے موجودی پیگمنٹ مطلب دادے چی کلر چی دی آغا زون سرا موجودی ځکه د بوټي کلر چې دی بعضې پاڼې چې دی سري بعضې چې دی شنې دغه شان فروټس چې دي نو هغه زموږ سره څه شنې څه چې رنګارنګ وي نو هغه د دې پلاسټډ د وجینه یي انلی پریزنټ ان پلانټ سیل دا صرف زموږ سره په پلانټ سیل کې موجود وي د بوټو په خولیو کې اینډ سم پوټو سنتیتک پروټیسټ او داسې پروکاریوټیک ارګنزم پکې شته چې په هغې کې هم دا پلاسټډ چې دی موجود وي او وس دې ټایپس دي د دې ټایپ چې دی موږ نمبر باندې چې ډسکس کوو نو د دې اولنی قسم چې دی هغې ته موږ وایو کلوروپلاسټ کلوروپلاسټ چې دی تاسو به ډایګرام کې وینئ دا زموږ سره په دې شکل دي کلوروپلاسټ په اړه کې څه دي چې امپورټنټ اینډ ایبنډنټ پلاسټډ په پلاسټډ کې د ټول نه اهم او د ټول نه زیات پلاسټډ چې دی هغه دا کلوروپلاسټ دي پریزنٹ ان گرین پارٹس آف پلانٹ او دا پلانٹ چې کمی حصے زموږ سره گرینی دا باغې کې موجود دي باؤنڈیڈ بائی ڈبل ممبرین دا دینا چاپیرے چې دی ڈبل ممبرینی دا آؤٹر ممبرین از سموتھ دا ټول نه بهرنی پټ یا ممبرین چې دی نا هغه سموتھ دی مہینی همواری دا انر ممبرین گیو رائز ٹو سیکس کارڈ تیلکائٹس او یو خو بهر ممبرین او د بهر ممبرین علاوه دنه ممبرین چې نو هغې پای کې تیلی شان شکل چې دی جوړ شوی هغې ته موږ وایو تیلکایډ د تصویني دا تیلکایډ دی د وړې وړې تیلی چې دی د په دې کې جوړ شوي سټیکس آف تیلکایډ از نون ایز گرینم او دا سیکس یعنی دا تیلی چې دی دې راغونډې شوي او داسې یو دیوال غوندې کې جوړ کړی نو دې ته موږ وایو گرینم د سیمی پلوئیډ پریزنٹ انسائیډ کلوروپلاسٹ از کالڈ سٹروما اوس په دې کلوروپلاسٹ کې دننه یو قسم پلوئیډ چې دی هغه موجود دی چې هغه زموږ سره پوره پلوئیډ نه وي هغې ته موږ وایو سٹروما بل قسم زموږ سره دی کروموپلاسٹ ان پلانٹس کلر ادر دین گرین از ڈیو ٹو کروموپلاسٹ اوس په پلانٹس کې د گرین کلر نه علاوه چې نور رنگونه تاسو اینی ناغه د دې کروموپلاسټ د وجینه موجود دي یوزولي پریزنټ ان پیټلز آف فلاور د ګلونو چې کومې رنگین پاڼې د زیاتره پای کې موجود دي اینډ ان ریفن فروټس او کومې میوې چې هغه پخ شوي د پای کې موجود دي ډیو ټو برایټ کلرز فلاور اټریکټ انسیکټس او د رنگین کلر د وجینه کم حشرات چې دي هغه دې د چې دی راښکوده کېږي په دا چې دی یو قسم کشش پکې پیدا کوي نو دله انسیکټ چې دی بیا راځي پالینیشن لپاره بل لیوکوپلاسټ دی کلرلیس پلاسټډ دا داسې پلاسټډ دی چې د دې رنګ چې دی نشته دی آر پاؤنډ ان روټس ویئر دی سٹور فوډ دیت ساتي لیوکوپلاسټ په اړه کې چې دا زموږ سره په روټس کې دا موندې کېږي او دا هلته کې چل کې د فنکشن دا چې دا خوراک سٹور کوي او دا زموږ سره په دې شکل باندې تصویر دی که زما په چینل نه وي او زما ویډیو خوښې وي نو زما چینل ته ضرور سبسکرایب کړئ. تھینک یو. ستاسو ډیره مننه.